د مور دومره پالوانه دعای امام بخاری رحمت الله علیه چې دا بخاری شریف چې لیکلی دی د پسترګو باندې وړون مور به دعا کول الله زما د بچی نظر واپس کی دا څومره ګرانه دعا ده زما د بچی نظر واپس کی اق دعای الله قبول کړل او الله د بچی نظر واپس د مور په دعا د بچی نظر واپس راغلی دا خو معمولی خبرې دي امتحان میں دے پرچہ کی خی نمبر والا پاس شما ویزا میں نکیگی کاروبار میں سمے نخوری دا وڑے وڑے مسئلے خود مور دعا تا اس ندی اس یو کس راغی نبی علیہ السلام تا فرمائی وی چی مور او پلار پا سڑی ظلم کی نبی آبتیم بدلنا لی لکا چی ظلم دبانیو کی نبی علیہ السلام ورطوئی وَإِن ظَلَمَا اگر کو ظلم کی غور تبیاوی وَإِن ظَلَمَا اگر کو ظلمو کی نبی علیہ السلام ورطبیاوی وَإِن ظَلَمَا آو اگر کو ظلمو کی بیا ورطاغوی دا اللہ حبیبہ کو ظلم پا بچیو کی امت انتقام نالی نبی علیہ السلام ورطوی نا وی کو تا پا دی خبر خپکی گی نستادا پوز دی پا خورو کی ککڑشی خو انتقام اغسطل دمور و پلار نلشت دمر لوی مقام دمور و پلار دی انتقام اغسطل دمور ننشتا انتقام اغسطل دپلار ننشتا مفسرین وائی ویستا دی خلق چی دا جبدا دا دا مور او پلار جبدا دا دا مور او پلار جبدا وی سنگا زکا چی دی خبری دا مور او پلار نزدکڑی دا خو خبری دا مور او پلار نزدکڑی دی نو دا جبدا مور او پلار شولا نو تچی پی پلار تا کنزل کئی نو پلار جاڑی وی زما پا جب ما تا کنزل کی مور جاڑی وی زما پا جب ما تا نن کنزل کی دا اغا جب ندا چی مانی خبری ازدہ کڑی مون ورطوائیو روجہ دا مور و پلار خیال ساتاو اختر را روان دے جوڑی والا والا پیزار والا والا خوش قسمت بشی وی مولی سے ما تا وی ننو زول سنگ والا ما تا وی ننو ودی وی ما تا کنا زتی نا یو تپوس کو مزور تواما وام تچی رکوٹے ویو دا یو کال وی نتال پلار جوڑا غستی ونوی آو نوام تا خبری کولش وی تا پلار تویلیو نوی نا نوام تا تچی رکوٹے وی نو دا پلار بچی تا گوری او دا اختر جوڑا والا علی بچے وینا نکی نو نن چستا پلار بودا شو نو تور تا گور او جوڑا ورنا انا تور تا گور او جوڑا دی پلار بتا تا قتل او طالبی جوڑا اغسطن نن تد تا گور او جوڑا والا علا چی تیتی پخل اوباسینو اگا اووی نو بیا بای اغون دی سنگا دا دیر لوی سرمایہ دا بختوری گوری چی دا رمضان المبارک میاشی و اخیر عشری ماسخوتن مور و پلار توایا وی زم جماعت تنن یوشتم شپدا زب عبادت کم پلارا خو کتا ادم وی خو چی کلم راویخ شوی کنا نو لاسو چتاوا ماتم دعاگانے کوا موری ترا تکور دعاگانے کوا پلارا او زب پا جماعت کے ناسم لیلت القدر تالاش پا عبادت پا کوم او تاسو دوارا راتا دا کور نا دعاگانے کوا دا مور دمر پالوان دعائی امام بخاری رحمت اللہ علیہ چو دا بخاری شریف چی لکلے دے دے پسترگو باندی وڑون مور با دعا کول اللہ زما دا بچی نظر واپس کی دا سمر گران دعا زما دا بچی نظر واپس کی اق دعای اللہ قبول اکڑل او اللہ دا بچی نظر واپس کی دا مور پا دعا دا بچی نظر واپس راغلی دا خو معمولی خبری دی امتحان میں دے پرچہ کی خی نمبر والا پاس شما ویزا میں نکیگی کاروبار میں سمے نخوری دا وڑے وڑے مسئلے خود مور دعا تا اس ندی اس